سان فرانسیسکو هغه ښار دی چې د 2000 کال تر مارچ پورې د نړیوالو اقتصادي مرکزونو په لړ کې اتم او په متحده ایالاتونو کې دویم ځای درلود. دې ښار ته هر کله په میلیونونو سیلانیان راتلل. یوازې په 2019 کال کې یې 26 میلیونه سیلانیان درلودل چې له خپلو ځانونو سره یې میلیاردونه ډالر راوړي وو. توریزم د دې ښار یو ځانګړې برخه ده چې د دې ځای اقتصاد یې پیاوړی کړی دی. اوس مهال په دې ښار کې توریزم د کرونا د ناروغۍ له ویرې خړپړ شوی دی او د بلې خوا د تیرو څو اونیو اورلګیدنې هم پوره زیان ورواړوه. په سان فرانسیسکو کې دا پل ګولدن ګیت نومیږي. مخکې د قرانتین څخه دلته به په میلیونونو سیلانیان هر کال راتل، خو اوس دلته یوازې د دې سیمې اوسیدونکي لیدل کیږي. زه په دې سیمه کې اوسیږم او څنګه چې تاسو ټوله معلوم مونږ په قرنطین کې اوس مونږ له لږ ازادي ورکړې ده، نو دې لپاره ما وغوښتل چې خپل فیملي سره دلته راشو پارک له. د حیرانتیا وړ خبره دا ده چې په عادي حالاتو کې به په سان فرانسیسکو کې د توریستانو او سیلانیانو د ګڼې ګوڼې له امله د موټرونو د درولو ځایونه نه پیدا کېدل، خو اوس تاسو خپله ګورئ لیدونکي او موټرونه بیخي لږ تر سترګو کیږي. ښاغلی جیم چې د ګولډن ګیټ د پله لارښود دی، دی د سان فرانسیسکو راتلونکي اقتصادي ناتوانۍ ته ډیر اندېښمن دی. زه او میرمن مې د ګولډن ګیټ د پله د سیلانیانو لارښود یو، خو اوس د کرونا د وبا له امله دواړه بیکاره یو. موږ ډېر اندېښمن یو چې کرونا ته به کله واکسین پیدا کیږي او موږ د سان فرانسیسکو اوسیدونکي به کله له اقتصادي ضربې څخه خلاصیږي. په سان فرانسیسکو کې د کرونا د وبا له امله ټولې توریزمي چارې په ټپه ولاړې دي. اټکل کیږي چې دا ښار به سږکال شاوخوا 12 میلیارده ډالره زیان وکړي او تر 2015 کال پورې به بیا بیرته په خپلو پښو ونه درېږي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کالیفورنیا، سان فرانسیسکو.